تأثر عن الكفار دو كبارو نمتاثر كي دلي نن كمانگو تاسي وگورو نمسلمان بچه بي زانتا بمسلمان وي اغوه چه ردا كبار چه دي و يهود و نسوارا و اروپای ملکون چه دي دير رسي دلي دي يردا كبار چه دي دا بشر دوستان دي او دي كده سي منا دا او دي كده سي اخلاق دي او دي دا ملکون جوڑي سرکون جوڑي او تاكي او داكي کله چې مسلمانان د کافرونو متاثر وو اس کله مسلمانان نشي غالب کېدل باید کفار د مسلمانان نه متاثر شي نن د مسلمانانو بچي د کافرونو متاثر دي تاسو اکثر وګورئ زمونږ د مسلمانان د کافرونو په دې کې متاثر دي چې کافر ګیره خړی د مسلمان بچی له مخون ورکه هغه ګیره وخړی استه دا د کفارو نه متاثر کېدل کفارو ته وګورئ هغه د پتلونونو د تنګ دا جامعه شي ما مسلمان بچی مخون ورکی مسلمان بچی ده متاثر شي اغم داتنګ جامی به غوندی ستا پر خپل لباس کی څه نقصان ده چې ته دا نه غوندی د کافیرو لباسونه اغوندی کله چې کا مسلمانانو د کافیرو نه متاثر کیدل او هغه په شان کارونه کول نو مسلمانان دې دانه وای چې موږ غالب شو طاقت بالله موږ لره کی دا به څول دم دانه کی کله چې مسلمانان د کافیرو نه متاثر شي اکثر از موږ ورونه دي دا ګیره خروند سي ګنا ده کچیر ته په مونږ کې ولاړې ام ګننګارې د الله په معصیت کې اخته کچیر ته صدقه ورکې زکات کې ام د الله په نافرمانی کې اخته د دین بل کار کې تلاوت کې ام ته د په ګنا کې اخته د دسی ګنا د ښکاره ګنا ده او د دسی ګنا د چې د مسلمانانو نسل په تبا کېږي وړو کې ماشوم به ستا بچه به تا ببینی تا گیره خرولې ده هغه ماشوم بچه به وایي چې لکه دا ګیره خرول ډېر ښه کار دی تاسو زما پلارې خرئ زه به یې بې خروم نو هغه به ایسته وخری د مسلمانانو هغه نسل معاشرت ته باشي د کافرو سره بغض کول پکار دي د هغو سره کینه کول پکار دي د هغو سره سخت دریزي کول پکار دي یو اثر کې راغلی دی وایي موسی علیه السلام ته الله ویلي چې موسی د خپل امت ته دې وویوه چې لا تجلسو مجالس اعدائی چې ګوره تاسو زما د دشمنانو په مجلسونو کې مه کینئ ای موسی خپل امت ته دې وویوه چې ګوره تاسو زما د دښمنانو په مجلسونو کې مه کینئ ولا تلبسوا ملابس اعدائي او تاسو ګوره زمونږ دشمنانو په شان لباس ما غوندي تاسو په شان لباسونه مکوي فتكونوا اعدائي كما كانوا اعدائي تاسو به دسي زمونږ دشمنان شي تک څنګه چې دغه کافر مرتدان زمونږ دشمنان دي نو دا ډیر دیر اثر دی کچیر ته د کافر په مجلسونو کې کینې کچیر ته د کافر په شان لباسونه اغوندي نو الله وای زما بده سي دشمن شي لکه څنګه چې مې امریکای او يهودي او نصراني دشمن دي صرف په دې مشابهت کې او داغه په شان نقش قدم کې نو د دین ازع ساتل بکار دي د کافر سره بغض کول بکار دي کافر اس کله د مسلمان خپل کیږي نه پران کې الله وای یا ايها الذين امنوا لا تتخذوا بطانه الله وای اي مؤمنانو تاسو د يهود نصارا دا پرازداري سره منی سي بیتانه سده ویلی کیگی علماء وی بیتانه ویلی کیگی در راس خبری تو باس علماء وی بیتانه ویلی کیگی چه در کمیس نلانده چه در کم بنینی دیتا ویلی کیگی نو اللہ وی چه ای مسلمانانو یهودو تا در جامون دن ندا در زل خبری مکوی رازونو تا موی وی زکا لا یعلونکم خبالا د استاسو په تاوان کې استاسو په زره کې کمواله نه کوي څومره زره چې مسلمانانو ته رسیږي تا يهودو نصارای ور کوي يهودو نصارا کار څومره خپل من کې مخالفي خو لیکن چې د اسلام مقابله راشي دغه يهود او نصارا او ته یو کیږي د مسلمانانو ته به د مسلمانانو قتل عام کوي نو هیڅ کله مسلمان نه پکار دانه دي چې هغه يهود نصارا په دوستۍ سره ونی سي بل ځکه الله وای لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء الله وای مؤمنان دي کافران په دوستۍ سره نه نیسی د کافر سره دي دوستانه نه کوي کچا د کافر سره دوستانه وکړه الله سوې ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الله وی چا چې د کافرو سره دوستانه وکړه دا سړی د الله په دین کې نه دی په هیڅ شي کې نه دی کچا د کافرو سره دوستانه وکړه په کار خدا وا چې د کافرو بچی کافر د مسلمانانو متاثر شوی چې مسلمانان ګری پریدي مونږ هم پریدو مسلمانان د څه عملونه کوي مونږ هم کوو مسلمانان ښه اخلاق کوي مونږ هم کوو نو د مسلمانانو اخلاق ته وګورئ زئی کافر بچی ته متاثر شید دینا دا دنیا چې ودانه دا د مسلمانانو نو د وجنه ودانه دا حدیث کې راغلی دنیا به الله ورانی کی چې کله په دنیا کې الله ویون کې پاتې نشي کله چې الله ویون کې په دنیا کې نو الله دنیا نه ورانی دنیا چې ودانه دا د
دا مسلمان د وجنه ودانه ده په کار داده چې دا کافر زمون غلامي وکي يهود نصاره زمون غلامي وکي من څنګه دا غي غلامي وکو فلمونو ته شپه ورځ پراتی چې هغه په فلم کې اداکاری او کار وکي نو د مسلمان بچي وي چې رزبم د شکار کوم او عجیب خدا دا درې څلور ګنټي فلم ته پروت دي د يهود او نصاره دي فلمونو ته د هندوانو فلمونو ته خو کچیر ته په جمعات کې مولوی صاحب تقریر لګوګت کا یا د قران درس وګت کا یا چې د جمی منځ وګت کا دا به زانو نه غري چیرې نا وخت شو دا وشو دا وشو خو لیکین د انګريز فلم ته د يهودي فلم ته د هندو فلم ته با واته ګرته د پروت استنګيږي بنا مسلمانانو خپل لار نه برکه کړي دا د باندې سوچ کول پکار دي مسلمانانو ورځ تر ورځ کمزوري کیږي خطه کیږي د دې د علتونو په جاندل پکار دي